بسم الله الرحمن الرحیم عبد الولی دوستیم روان پونتن استوماتولوجی په هنځي دا کلینیک ډپارټمنټ استاد زمونږ اطفال استوماتولوجی کې نن ورځ موجود ده دینټو الیولر ټروما دینټو الیولر ټروما غانو باندې به موږ بحث کوو چې نن ورځ به موږ د دینټو الیولر ټروما غانو پر ډیفیینیشن باندې به بحث کوو چې دینټو الیولر ټروما غانی ستو ويل کېږي تعریف باندې به خبرې کوو انسیدنس او پرېویلنس دا دی او کوات او او کواتو کچه څومره ده او په څومره اندازه باندې شیدت لري ایتیالوجي باندې به بحث کو چې ولې رامنست کېږي ډینټو الیولر فرومګانی ولې رامنځته کیږي ایتیالوجي څه شته او په کلاسिफिकेशन باندې به بحث کوچی د دې کلاسिफिकेशन یا تقسیمبندی هم شوې ده چې ډینټو الیولر فرومګانو په اساس باندې چې په ډینټو الیولر ایریا کې کوم تخریبات یا کوم ګډوډینې رامنځته کیږي دا په کوم انواو باندې وي د دې په انواو یا په کلاسिफिकेशन باندې به خبرې کو ترټولو لمړی رازو ډیفیینیشن تای لکه څنګه چې د انوان څخه معلوميږي डेंटو الیولر دنتو پرغاخونو باندې غاخونه دنت تیت یا غاخونه او الیولر د الیول بون په دغه ساحه کې په دغه زیواندي کومې ټروماګانی یا صدمي یا ضربې وړديږي او د هغه ضربو پر اساس باندې د یادو انساجو د فریکچر کېدو د فریکچر کېدو او یاد د السریشن سبب شي د ڈینٹو الیولر ایریا باندې هغه ټروماګانی یا هغه صدمات هغه ضربې چې واری دی ور باندې او دغه صدمات دغه زर्वे د یاد برخه د انساجو د فریکچر او یاد السریشن سبب شې دي تول کېږي ڈینٹو الیولر ټروماګانی او دغه پاساس باندې دی روانسته کېږي د دې انسیدنس یا پېخه او پرېوالنس د دې څنګه دی په څومره کچ باندې دی واقع کېږي د په پرایمری غخونو کې دی پریمری غاخونو کې د دیو کواتو د نهو سخاتر د نهو سخاتر 30% دی او په پرمننت غاخونو کې پرمننت غاخونو کې د دیو کواتو کچا 75 90% دی یعنی په دومره اندازې سره دی کې واقع کیدون کې حالت دی او همدارنګه کچرت مونږ ويو چې په میل او فيمل کې د چلډ په حالت کې کله چې مشومان وي نو میل او فیمل کې د دی وقات یو اندازې دي د دی, دی واک کېدل په میل او فیمل کې یو اندازه وقات کا چيدا مساوي دي سره ایکول دي خو کله چې اډولټ شي د اډولټ په حالت کې کچیر ته مونږ دې متالقه نو اډولټ حالت کې د په میل کې جديده زیات دي نظر فیمل ته فیمل کې د دی د وقات کا چ پکې کم ده همدارنګه کچیر ته مونږ وایو په هلکانو کې د دوی هغه ماين عمر چدي په بوای کې یا په میل کې د دې هغه ماين وخت چې دې هغه د شپکلنۍ څخه تر 12 کلنۍ پورې د مخ په ایریا کې کچیر تمونګوي چې په د مخ په ایریا کې کومه ساحه کې ډیر رامنست کیږي هغه د منډیبل ایریا کې ډیر رامنست کیږي منډیبل ایریا کې د شپه غوڼه تر 12 کلنۍ عمر کې د زیات رامنست کیږي کچیر تمنګا د غاخونو په تفکیک سره ويو چې کوم غاخونو حصہ کې یا د کوم غاخونو په ځای کې ډیر رامنست کیږي لمړی اپر سنټرال اپر سنټرال هغه تر ټولو زیات د دې ټرماګانو سره مواجده یا ور سره مخامخ دي دویم چې دغه لوئر سنټرال سنټرال دي لوئر سنټرال غاخ په دویم قدم کې د دې ټرماګانو سره زیات واقع دي او په دریم قدم کې چې دغه لوئر لټرال غاخ د دې ټرماګانو سره ډیر واقع دي او په څلورم قدم کې اپر اپر لټرال غاخ او د دې څخه وروسته نور غاخونه چې دغه کنین او مولر غاخونه یا په دې موږ غواړو کې پرمو لږ غښونه چې ور باندې اخته کېږي دغه پیسې د دې څخه ورستده په زیات مقدار سره دغه غښونه یوول په پی تعقیب سره اخته کېږي او ډیرو کاتو کچی په همدغه غښونو کې د لیدلو وردی چون موږ ویلې چې دغه ټرومګانچ دي د هر وخت کله موږ ته کېدل شي ماشومان هم اخته کول شي او لویان هم اخته کول شي نو د دې ايټيولوجي څه ده ولې د رامنستکيږي اټيولوژي کې نو موږ محاسبه کړو یو توولکي کې انفانت انفانت محاسبهونکو دو د دوی اټيولوژي چې د ولې رامنستکيږي هغه فال زغورزيدل دي مشومان او د سر وزن شدی د اذیت وی هغه مشومان چې هغه انفانت وی تیرودون کې وی د هدوې د سر وزن زيت وی او د وجود توازن برابر نه وی د حرکت په حالت کې یا په ناستي حالت کې د ځان د کنټرول واک په نلرینو نل پدې حالت کې دوی غرزي او دغه غرزیدونکو په اساس باندې دوی کې ډینټو الولر تروماګانی او هغه صدماتو نیمګړتیا وکراست کېږي دوی هم چلډرن کې دي چلډرن کې ترډېره پورې سپور تروماګانی دي سپورت روماګانی چې دی دوی لوب کوي او د دیږي لوب پر اساس باندې په دوی کې ډینټل الیولر الیولر روماګانی رامستکیږي یا د ډینټل الیولر ایریا باندې د دوی صدما ته ضربي رامستکیږي د سپورت پر اساس باندې رامستکیږي او دریم چې دی هغه اډولټ دی په اډولټ کې هم سپورت روماګانی دی سپورت چې کوي د دې پر اساس باندې دغه ټروماګانی په کرامنزتګي او د صادماتو تخریبات په کرامنزتګي انټر پرسنل ویلنس دی انټر پرسنل ویلنس دی خپل منځیش خړې دی لویانو کې خپل منځیش خړې دی چې د دې پر اساس باندې دغه حالت رامنځته کیږي د نارکوټیک استعمال دی نارکوټیک یوز دی نشیټو کو استعمال چې د نشيټو کو د استعمال په اساس باندې دوه منټه له حالت چې د غړډوډيږي او د دې سره دغه حالت رامنځته کیږي او بل چې دغه روډ ټرافیک اگزډنت دی اگزیدنت دی ترافیکی حادثات دی چې د دې سبب کېږي چې په دوی کې د ډنٹو الولو ترماګانی رامستشید دی نه یلاوه نور هم لکه صنعتي ترماګانی د کار په زینو کې چې په دوی باندې کوم صدمات او ضربې وريديږي او شخړې جنگونه چې کوم په نړۍ کې پیدا کیږي او د خلکو ترمنځ پیدا کیږي خوشنطونه دا د دې سبب کېږي چې په ډنٹو الولو ایریا باندې د دوی اغیزه او شیسه او دغه صاحکه چې د یو تغیر او نیمګړتیا په کې راوست کی د یو ایتیلوجی په ایتیلوجی باندې مو بحث وکړ او رضو د ډینټو الولر تروماګانو کلاسिफिकेशन ته د ډینټو الولر تروماګانو کلاسिफिकेशन چې د یو پدیرو طرق سره د دې کلاسिफिकेशन شوه د یو د دې جملې څخه ډبلیو ای چو کړه دي نور مختلف علما د دې کلاسिफिकेशन کړه دي خو د ادرس پنومباندی ادرسن پنومباندی یو ډینټیست پر نون سوا یو اتیا میلادي کال کې د دې کلاسिफिकेशन وړاندې کې او د ویلې کچیرتا کچیرتا پر ډینټو الیولر اړيیا باندې ټروما ورودیږي صدمه ور باندې ورودیږي دغه صدمه چې د ددي اغېزي البته ددي اغېزي چې په کلینیکه ډولوان را سرګندېږي را ورسيږي دغه اغېزي د په سلورو گروپونو باندې ویشلې او ولې هغه ټروماګان چې هغه ورودیږي او وازي وازي غاغ اغېز من کوي غاغ اغېز من کوي دوم هغه ټروماګانی دي چې هغه پرېډینسيوم اغېز من کوي پریډینسيوم انڅا چې د دې اغیزمن کوي دریم هغه ټروماګان دي چې هغه سپورتنګ سپورتنګ بون چته د دې اغیزمن کوي او سلورم هغه ټروماګان دي چې هغه په دغه برخې کې سافټ ټیشو اغیزمن کوي یا په دوی باندې اغیز راوړي او د دوه غوړو د تغییر او د غډوډي یو سبب کیږي چې د کلاسیفیکیشن هم دمره نه دی پاتې شوی د سخه پرمختګ هم شوی دی او د کلانوري خبره هم شته دي چې د دوی جملې څخه لمړی مونږ غاښونه ويو په غاښونه باندې چې کوم ټروماګان وريديږي دای هم به په دریو برخو باندې ویشلې دي یو وي د کراون په حساب باندې وريدي دن کې ټروماګان دي دویمي د روټ په حساب باندې او دريمي هم په کمبائن شکل باندې کراون کراون پلس روت دواړو په د ټروماګانی کې کی اغیزمن کیږي دواړو د اغیز پر اساسبندی رمزه کیږي هغه د کراون ټروماګانی چې دی د کراون ټروماګانی د هم بیا په دوه صوبه نويشل شوې دي چې یو ان کمپلیکیټډ دی ان کمپلیکیټډ کمپلیکیټډ ندي یعنی ها دا سړول د چې پلب پکې تخریب شوي نو وی پلب تدې صدامه نو وی رسیدلې ان کمپلیکیټډ دی ان کمپلیکیټډ کې لمړی چ دې هغه اینامل اینامل ان فرکشن دی اینامل ان فرکشن د چ پدې حالت کې اینامل لوازی وازي درزېدل وی وازي یو درس پکې رامسته شوی نور کوم وازي تغیر پکې نو وی رامسته شوی یا مات شي نو وی یو د بلڅخه کاملاً جدا شوی نو وی دغه دوه حصے یو د بلڅخه جدا شوی نوي دویم چ دې هغه اینامل enamel fracture de enamel wa matshwa wi da enamel i wahisa cha da nor enamel sa khaba judashi wi dream padaghi ke chide hagha enamel enamel plus dentine fracture اینامل اوډنٹاین دوړ فریکچر په کې رامنځته شوویانی د اینامل سطحا هم پکې یا د هغې طبقه هم پکې تخریب شوی وی کسر پکې رامنځته شوی او د ډنٹاین د طبقه کسر هم پکې یا تخریب پکې هم رامنځته شوی دویم ډول چې د هغه په دې کې هغه کمپلیکیټډ دي کمپلیکیټډ ټروماګانی چې دي هغه اینامل پکې اینامل پلس ډنٹاین دوی په کې کسر شوي فرکچر وکرمه چې شوي خو د دې ترڅنګ چې پلب کې اکسپوز شوی وي پلب کې اکسپوز شوی وي لټ شوي په کې نو دا کمپلیکیټډ رو دغه هغه او زوی برخه هغه ژوندۍ برخه چې دا هغهم پکې د کراون هغه او زوی ژوندۍ برخه هغه هغهم پکې اختلاف شوی دا او د پلب د امراضو سبب کېدلی شي د دې ترڅنګ بل چې د هغه مونږه روټ کسرونه ويو دزي کې د کراون کسرونه نور کلاسفیکیشن په غو باندې بحثو کې روټ د روټ په برخه کې چې کم کسرونه واقع کیږي یا کم ټراماګانې چې وريديږي دای هم په انکامپلیکیټډ انکامپلیکیټډ باندې او په کمپلیکیټډ باندې کمپلیکیټډ فریکچرونه باندې دا ویل کیږي په انکامپلیکیټډ روټ فریکچرونه کې چې ده د کی سیمنٹ فریکچر ده سیمنٹ سیمنٹ فریکچر ده چې واځي د سیمنٹ تبې تباکو پکی چدشي وی پاګه کې به کسر رامنځته شي وی دویم چې دغه سیمنټ پلس ډنټاین فریکچر ده پلس ډنټاین فریکچر ده سیمنټ او انامل بدريخي به برخه کې دوی کې به کسر واقع شي وی خو پلب په کې اکسپوز نه وی کمپلیکیټډ روټ فریکچر چې دی په دې فرکچر کې سیمنٹ پلس دینټن فرکچر بو واکه شووی او د دې تر څنګ پلب پکې ایکسپوز شووی پلب ایکسپوز شووی پلب لوټ شووی نو د دې هغه کمپلیکیټډ شکل د کمپلیکیټډ فارم دی د دې تر څنګ پریخه کې یو کلاسिफिकेशन د روټ فرکچرو کلاسفیکیشن د نورو آزادو یا د نورو آباد په نظر کېنولو سره هم شوه دی د روټ فریکچرونو هغه غا... کلاسفیکیشن <coughs> چې د فریکچر لاين په اساس باندې وی شو دی فریکچر لاين پر اساس باندې د فریکچر لاين پر اساس باندې بعد با د رخي کسرونو چدي دی په درې ډولونو باندې رامست کېږي یا به هوريزونټل وي هوريزونټل ډول باندې با رامست کېږي یا به اوبلیک ډول باندې رامست کېږي او بیا به هم په ورټیکل ډول باندې ورټیکل یا موجی ډول باندې برامز ته کیږي په دې ډول کچیر ته مونږ غوا یو غاخ مون فرض کو دا, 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 دا د دی د رخي حصہ په د غیري خاکي يا به کسر داسي په ورټيکل ډولباني نامستکيږي د د رخي د د رخي طولي محور چي دابه 2 زاكي يا به هوريزنټل ډولباني داسي پرامستکيږي په افوقي ډولباني ريخه په 2 زاكي او يا به هم په اوبليک ډولباني داسي په مايل ډولباني به با د کسر پکې واکې شوې وي چې د فریکچر لاين پر اساس باندې د دې د کسرونو ویشنه ده دویم هغه د فریکچر ډو د فریکچر لاين پر اساس باندې وا بل د لوکیشن پر اساس باندې د فریکچر لاين د لوکیشن پر اساس باندې د لوکیشن پر اساس باندې وا یا په سرویکل تھرد کې وی سرویکل تھرد کې بدايه وا کیږي یا په میډل میډل تھرد کې بدايه وا کیږي او یا په هم اپیکل تھرد کې وا کیږي اپیکل اپیکل تھرد کې بدايه وا کیږي او دیمه نوبان دي لکه دلته کچرت موږ دی غاخته وګورو د غیر خېته کچړته متوجي شو نو د ریخته ده په درې حصو باندې ویشو دغه دی سروکل تھرد ده او د میډل تھرد ده او دغه دی اپیکل تھرد ده نو د دې کسر هر نه وچوي هوريزنټل وی اوبلیک وی ورټیکل وی نو دا به په دې حساب کې را منست شو وی یا په دې منځنه حساب کې را منست شو وی او یا به د غاړه په برخه کې را منست شو وی بل د دې کسرونو هره کلاسिफिकेशन یې په یو بل نو باندې هم شو دی چې هغه د کسر عمومي د غیده چې دا کسر به څومره اندازه به واکې شووي ته کسر اندازه ده اکستروژن دی اکستن اکټنشن پر اساس باندې با یا ټوټل وی او یا به پارشل وی دا کسر دا ریخجب جدا شوی دا یا بسر سمه کمپلیټ به جدا شوی وسره دوړ حصے به سره بالکل جدا شوی او یا به دا شوی چذلتا پيوهه حصہ کې دوونه به کسر رامسته شوی خپل طرف ته به نه وی رسیدلی یعنی کمپلیټ ډول به نه وی واقع شوی د دې تر څنګ مور کلاسिफिकेशन هم د دې شوی دی لکه دا کسر د خط د تعداد پر اساس باندې چې حقيقه سمپل فرکچر دی چې واځي یو کسر په کې واقع شوی وی ملټيپل دوه درې کسرونه په کې واقع شوی وی او بیا پکې کم، کمونیټډ چې دغه کسر به یو بلکې ورسره نه وته به هم وی په دغه انواو باندې د کلاسیفیکیشن شو دی دریم نو د غخ په برخه کې چې کوم کسرونه حقيقيږي هغه د کراون او روټ هغه جوړي یا کمباین شکل باندې کسرونه دي چې دغه کسرونه شدي دای هم پيپر کمپلیکیټډ او انکمپلیکیټډ باندې وی شول شي وی دی کمپلیکیټډ کمپلیکیټډ او انکامپلیکیټډ کمپلیکیټډ کې چې د پدی کې به سیمېټ انامیل پلس ډینټن ور سره به پالب ایکسپوز شوی وی پالب ایکسپوز شوی وی او په انکامپلیکیټډ کې په دې کې به کېدل شي چې سیمېټ پلس انامیل فریکچر واکې شوی وی او یا به په کې سیمېټ پلس انامیل پلس डेंटाइन فریکچر په کې واقع شووی ممکن دا کاسر په داسې ډول باندې واقع شووی چې په هغه کې سیمنٹ او انامه لیواز په کې کاسر شووی مات شووی په کې او یا په کې ورسره دنتاین هم مات شووی چې هرې وی جدا جدا درملنې ته اړتیا لري د غډول کلاسिफिकेशन مونږ چې د غاخه کاسرونو ویلې د دې هر یو چې دغه زنګړې درملنې ته اړتیا لري په دې خاطر باندې مونږ د دې زنګړې کلاسिफिकेशन باندې مو بحث وکړو دویم چې دغه په پريودنت ټیوم انساج باندې د کسرونو اوقات دي چې په بریډن سیم انساج باندې کوم کسرونه چې واقع کیږي هغه عبارت دی, دی لو کنکلوژن یو حالت د دې د شته چې کنکلوژن هغه باندې به با داسه صدما یا داسه زر زروب ور باندې وردیږي چې دا به د جولو د فیل سر حساس وي د پرکشن سره به حساس وي خو لگزیشن بونل لري دویم حالت چې د هغه سب لگزیشن دی سب لگزیشن subligation ډیر کم انزلگیشن بولري په معمولي ډول سره لگزيشن یا د خواختر لودونکو په وی په ډیر اندازې سره خواخخت به نه لري دریم ډول چې د هغه لټرال لټرال لگزيشن دی لټرال لگزيشن یو طرف ته به د دیغه حرکت کړي په یو طرف باندې با بدایل با لگزيشن ولري او نور طرفونو ته به برابر وي هغه سلورم د دې چې د هغه انټروسیف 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 لگزيشن دی intrusive luxation da gadow de che ghaq ba pa ulular socket ke war dakhel shway we da normal dol sa khaba dakhel tat lewi aw spenzum che da hga extrusive extrusive luxation de extrusive luxation ke ba ghaq da ulnar socket sa ba har ta watlewi khozht ba hamlari aw ghaq ba ba har ta watlewi khub ulnar socket ke ba wi da ulnar socket pa dakhil ke ba wi hagis rawtamas lari khwali aw andaza ba da hagis ba har ta watlewi aw shpagam dawal de che de haga اوول جن دی اوول جن یا ایکس آرٹیکولیشن هم ورته ویل کیږي چې په دې حالت کې به غاښ چي د اولیولر ساکټ څخه په کامل ډول باندې کاملاً به د اولیولر ساکټ څخه غاښ وتلې بوي په اولیولر ساکټ کې ساکټ کې به شتون نه لري Uh, دغه حالتونه هم زنګړه کلینیکل لري او زنګړی درملنې ته اړتیا لري په همدغه اساس باندې زنګړی کلاسिफिकेशन د دې شوه دی بل دو سپورټنګ بون کسروندي یا سپورټنګ بون باندې د ټروماګانو اغیز دي چې په سپورټنګ بون باندې د ټروماګانو اغیز چي په لاندې ډولونه باندې رامنست کیږي چې یو کامینیشن اف ساکټ ساکټ ب ماتشو وی وی د ساکټ ماتې دل برامست شو وی د الولر پروسس او دیوالونو به جوړوې ساکټ ب ماتشو ویچ تا پ انتروسيف لکسیشن کې کله چغاخ داخل تتل لوی په الولر ساکټ کې داخل تتل لوی د حالت کې کی راونست کیږي دویم چې دغه فرکچر فرکچر اف الولر الولر وال د الیول یو دیوال بمات شو ویله ک پليټرال لکزيشن کې چې دغه یو طرفه حرکت کوي او د دې پر اساس باندې الیولر وال چې دغه کې فکسر رامست کیږي او بل چې دغه فریکچر اف الیولر پروسس الیولر الیولر پروسس د الیونر پروسس یوو حساب چې د دایبه ماته شي ویغاخونه او په سيګمنټل ډول باندې هغه به صدما او ضربه لیدلوي او دغه سيګمنټل صدمي او ضربي پر اساس باندې به د غاخونو پر د الیونر پروسس شیدای یو حساب پکې دی به کسر لیدلوي یا به ماته شي بوي سالورم کلاسिफिकेशन د ریټ چې دی هغه سافټ ټشو دی په سافټ ټشو کې السریشن دی السرشن رامز د کیږي زخمونه رامز د کیږي چې ما په معمول ډول باندې دغه السرشن چره د دې د د تیز تیزو شيانو یا د تیر شيانو د استعمال پر اساس باندې رامز کیدلی شي او بل کنټیوشن دې کنټیوشن کی کنټيوشن د فصو وسایلو د استعمال پر اساس باندې سب مکوزل یا سب جنجوال بلیډینګ رامست کیږي د جنجیو په داخل کې بلیډینګ رامست کیږي د 10% یا 0% او دریم چې دغه ابریژن دی ابریژن دی ابریژن په حالت کې چې دی پدې کې غریدن رامنستکيږي الیولر پروسس د د اوبخي د سافټ ټیشو په برخه کې د الیولر ماکوزا یا په جنجوا کې د پوسو او اسګو وسایلو د استعمال پر اساس باندې په پا دغه حصہ کې غریدنه به رامنستکيږي او د دغه غریدنې پر اساس باندې دلتہ تخریب رامنستکيږي کلاسिफिकेशन uh, یې تر د انریسن لنظره په جپونونه سوای یو اتي میلادي کال کې ودانډ کړه او هم دغه راز یې پورې وو د نن رازې درس مونږه په خلاصہ ډول د ډینټو الیولرټرو ماګانو ډیفیนิشن باندې مخابره وکولې ان انسیدنس او پرېویلنس باندې مخابره وکولې په ایتیالوجي باندې مخابره وکولې او په کلاسفیکیشن البته کلاسفیکیشن مونږه یو نوو دي کلاسفیکیشن د جملې څخه ویل چې د اندرسن له نظره څخه په 1901 کال کې د وړاندې کړي و دغه کلاسिफिकेशन باندې موږ بحث وکړو او دغه کلاسिफिकेशन د کلینیکی ارزښت هم لري چې په راتلونکي لیکچر کې به موږ د دې په کلینیکا او تداوي باندې بحث کوو کچیر ته تاسو د یا د موضوع په حق لاندې کوم پوښتنه لرئ نو زما د واتس اپ شميره چمخ کنه تاسو سره شریکه شوئ دا کول شي چې د هغې شميره پر اساس باندې موږ سره خپل پوښتنه شریک کړئ او د دې ترڅنګ د دې موضوع د لپاره کچیر ته تاسو ریفرنس بوک ګورئ نو د ریفرنس بوک د کتلو لپاره همغه ا ټیکست بک اف اپډیټینګ پیډیټریک ډینټسټری رائټر نیکل مرواچ د کوم چې لیکل شوی دی هغه کتل شیو همدارنګه د اطفال استوماتولوجي درسي چیپټر 7 د سمیسټر مربوط دی کتل شی تاسوږي د موضوع پکې وګورئ د ستاسي د توجه ځخان نړی مننه